अस्सलामुअलैकुम पुख्तनो उम्मीद लरम तासु टोल बखैरियत सरे नन्ने वीडियो के मूवीज देखो व्हाट इज कैलकुलस द 12th क्लास इंपॉर्टेंट टॉपिक ने सरजीदा कैलकुलस से होइदा वली मुंगबे ददी मा सर उधरे किताबुन ने गोरा कैलकुलस 10 एडिशन से ना मा सर ऑडी दा जमुन छे पाकिस्तानी राइटर दे नवाजिश अली डॉक्टर नवाजिश अली और दा मा सर थॉमस कैलकुलस थे दा टूल किताबुन मुंग छे बैचलर की स्टैटिकल खुदा मतलब छे ने कम दे दा जमा कांसेप्ट दी मन नन पोम छे कैलकुलस से होई गोरा कैलकुलस ता 12th क्लास के होई कैलकुलस मेन टॉपिक दे मेन ताल्लुक दे ना अगस्त तासु द शेप सरा तासु ज्योमेट्री सरा दे उस हम पे पोयम संगा सही दा लेकिन हर चा कांसेप्ट्स मुख्तलिफ है जब जी कम कांसेप्ट दर को पागी नजरियात के कैलकुलस से तो वही मुंग इस देखो गुरु देखिए इंपॉर्टेंट टॉपिक छिता सु कम डिस्कस कोई करना अगस्त तासु डिस्कस कोई फंक्शंस सही दा व्यापक से तासु डिस्कस कोई लिमिट्स ग्राफ ठीक दा कंटिन्यूटी बे डेरिवेटिव्स और बे इंटीग्रेशंस ठीक शो डेरिवेशंस की मुख्तलिफ थी देखी तासु सरा दगमरत ले शिसो तो है ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन या तासु तो है ईडी एलिमेंट्री डिफरेंशियल इक्वेशन प्लस ओडी ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन और पीडी पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन दी मन नन पोयम शिदा शेदी गोरा दाई दिस डिसाइड करे के ना द कैलकुलस सीधे के हर शे वाजिह है की लगा पहले ना टॉपिक्स था फंक्शंस दे बे लिमिट्स दे बे ग्राफ दे बे कंटिन्यूटी दे बे डेरिवेशंस दी बे इंटीग्रेशंस दे बे दा दी कांसेप्ट सीधा इंटीग्रेशन के दम ना बे इंटीग्रेशन बे पार्ट्स इंटीग्रेशन बे पार्शियल फ्रैक्शन इनफाइनाइट इंटीग्रेशंस फाइनाइट इंटीग्रेशन सही दा टूल टॉपिक के पकराजी कोन नने वीडियो कम शी टॉपिक दा कैलकुलस थे शी व्हाट इज कैलकुलस द कैलकुलस रिलेशनशिप शी दा तासु बस सर एक दी अगर दा मैथमेटिक्स यो ब्रांच थे शी कम ज्योमेट्री सर ताल्लुक साथी कम शेप सर ताल्लुक साथी कम एरिया सर ताल्लुक साथी लेकिन द इंटीग्रेशन से कम डेफिनेशन तास हुए है ना द डेफिनेशन द एरिया अंडर द कर्व सही शो दा दी यो सिंपल डेफिनेशन दे न देखिए मुंग एरिया अंडर द कर्व उस राजू खपल टॉपिक था से देखिए कांसेप्ट से उस सीमा से रकम दे कैलकुलस थे 10 एडिशन वाला से डेविस वाला किताब से देखिए पूरा बिफोर कैलकुलस लिमिट एंड कंटिन्यूटी द डेरिवेटिव्स टॉपिक इन डिफरेंशिएशन से द टॉपिक जी where the derivative in graphing and applications integrations the application in the defined integrals that all topic da der ugat kisra und das thomas calculus tasu ko lo ke thomas calculus ki mum daga chance sin da sayda that all concept di no us da calculus mum discuss ko de ki tolo mak mum sara function de us da function sa ta hoy gora shi tasu ko yo function solve ko hoy no tasu sara da age function easy definition da khem ti didi ba output input ba tasu di lower ko input दे बे प्रोसेस के लगे कंप्यूटर पर शान डेफिनेशन नहीं सीधा और दे बता सोला आउटपुट रहा के दे दा मुंग फंक्शन में गाड़े दे यो गाड़े सही ना उस यो गाड़ी की चिदे मिसाल से ता सो पोमा दा यो गाड़े दे एज अ फंक्शन दा और कुछ मोर एक्सीलरेटर और कुछ द रनिंग शुरू को दे पर रनिंग कर वान शो नो दा गाड़े मा सर यो फंक्शन दे सीधे दा गाड़े मा सर दा गाड़ी फंक्शन प्रेजेंट किया सदे तो फंक्शन बेसिकली से इनपुट ही अगले प्रोसेस और आउटपुट मुंग लगा के सही था मतलब देखिए बेसिक हम डिस्कशंस को आगे भी डोमेन एंड रेंज ठीक शुद्धा को नो डिटेल कांसेप्ट देखिए से जगह दा फंक्शन हम डिफाइन को ना दैट इज उगत कांसेप्ट है देखिए f of x g of x द मालूम मा अगर f of x मा सर गिवन फॉर एग्जांपल x square plus 1 नो मा सर x यो लिमिटरी लाइक x is equal to 1 f of 1 is equal to 1 का स्क्वायर 1 plus 1 नो f of 1 मा सर द 2 बराबर दे नो दैट टूल फंक्शन कांसेप्ट सही है को जे सिर्फ नन तासो कोन चीज कैलकुलस के दे ताल्लुक से इजी कांसेप्ट दर गुंगोर और फंक्शन जे टोलो मख के कैलकुलस के दना मुंग सर यो वड़ो के कोनते फंक्शन ही आगे फंक्शन माने वर्क की आगे ना पूरा यो फंक्शन दे यो गाड़े दे मिसाल दा गाड़े दे गाड़ी चिदे करना कम एरिया चिदा एरिया कवर करला आगे द पेखावर ना वाला द इस्लामाबाद पूरी कवर करे द पेखावर ना इस्लामाबाद पूरी द लिमिट्स द से शो लिमिट्स उस ग्राफ को पता है भाई दा शेप लाजिमी जोड़े दे बस ना शेप भी कंटिन्यूटी से मतलब सीधा लेफ्ट हैंड लिमिट तक एग्जिस्ट के कदा राइट हैंड लिमिट तक एग्जिस्ट के सीधा द कम तरफ तक कंटिन्यूटी दे सीधा आगे मुख्य डिटेल से डिस्कस हो डेरिवेशन शिकम डेरिवेटिव्स द कम फार्मूला डेरिवेटिव्स सही द तरता डेफिनेशन में द रेट ऑफ चेंज इन अ फंक्शन इज कॉल्ड डेरिवेटिव्स सही शो दाम दे डेफिनेशन दे और द इंटीग्रेशन दाम डेफिनेशन इंटीग्रेशन दाम डेफिनेशन के देशी सीधे ऑपोजिट प्रोसेस ऑफ डिफरेंशिएशन इज कॉल्ड इंटीग्रेशन दाम डेफिनेशन दे से दाई डेफिनेशन दे से ना इरल द मचानो दोनों तंकड़ा
خو خیر دا خپل ټاپک ډسکس کو. اوس ګوره فنکشن ما ته څوک دا خبرونه کې چې به دا ډیفینیشن چې دا د سین د دې نور ډیفینیشن دی په هر کتاب کې د هر ټاپک مختلف ډیفینیشن دی. اوس د فنکشن ما په یو کتاب کې ډیفینیشن څخه کم پڑھاو کړه غواړم هغه دا چې ما سره یو دغه د فنکشن دی a صحیح دا 1 2 3 او ما سره یو بل فنکشن دی b چې کله زه د دې f معلومول غواړم ما فنکشن نو ګوره دې کې دا دی چې کم ما سره د دې a او چې کم سیټ دی د دې ټوټل چې د دې خپل ډومین ملاو شي صحیح شو. مطلب دې کې چې څومره د پوینټس دي دې کې چې څومره د ایلیمنټس دي د دې ایلیمنټ ته یو نه یو نمبر لازمي اساین شي د فنکشن اف a نو مطلب دا یو مختلف ډیفینیشن دي د من وګدي کسی ډسکشنز کیږي. خو مثال نن زه صرف تاسو دا پوم چې دا کیلکولس چې کوم دی د کیلکولس کانسپټ څه دی. کیلکولس کانسپټ دا دی چې تاسو کله یو شی چې دی هغه را پیدا کو اټم نه والی اټم دا خپل یو فنکشن شو بیا د اټم خپل یو لیمټس دي داغه بیا گراف جوړیږي گراف نه پس داغه بیا کنټینیوټي هغه کې ډیفرنسیشن مطلب هغه فنکشن کې چینج څومره راځي او هغه انټیګریشن چې هغه ایریا انډر د کرف هغه څومره ایریا کور کړی دا یا د اپوزیټ. نو مثال زه تاسو دا درکوم گاډي کنه لکه دا گاډي چې اوس د پیښور نه اسلام آباد پورې د فنکشنز نو شکل د لیمټس اوس ګوره لیمټ کله ایگزیسټ کوي کله نه ایگزیسټ کوي بیا د لوپټل رول وغیرہ وغیرہ او چې کوم لیمټس دی کنه نو لیمټس کې دا دی چې ستا لیمټس تاسو سره انټرول یو اوپن اند کلوز انټرول سي نه په دې کې تاسو لیمټس درکړي 2 اور 4 ګوره دې کې چې دا 2 اور 4 انوالو دي کې 2 اور 4 انوالو نه مثال درکوم خو دا 2 اور 4 نه چې دې کنه ستا دا چې کوم فنکشن دی مثال دا فنکشن دی نو دې سره چې مخه ته لیکلي د 2 اور 4 نو مطلب ستا فنکشن چې دی هغه دې نه والا دې پورې ایگزیسټ کوي مطلب 2 نه والا 4 کې په مینس کې دا ایگزیسټ کوي سي نه چې ګرافیکل بیا جوړ به داغي شیپ جوړیږي چې کله کنټینیوټي کې نو کنټینیوټي کې به لیفټ هاند لیمټ او رائټ هاند لیمټ دا کانسپټ ته لازمي وي. لیفټ هاند لیمټ معنی پلس ساين وي او رائټ هاند لیمټ معنی پوزټیو ساين نه لیفټ هاند لیمټ معنی نیگیټیو ساين وي دا به د منه شکل موږ ډیټیل باندې ویډیو جوړو هغه ټایم ډسکس کوو. بیا چې تاسو سره کله ډیریویټیوز دي اوس ډیریویټیو چې د ریټ اف چینج ان ا فنکشن اوس ګوره په دې خبره ته پوه شئ یو فنکشن دی هغه گاډي دی دا غي لیمټس په خبر نه اسلام آباد شو دا غي گراف خپل شیپ شو کنټینیوټي هغه کم سایډ ته ایگزیسټ کوي هغه لیفټ هاند سایډ ته ایگزیسټ کوي هغه رائټ هاند سایډ ته دی صحیح ده یا هغه نیوټرل دی د منم ډسکشن. بیا چې کوم ستا ډیریویټیوز دی د فنکشن کې چینج څومره راځي دی مطلب ز گاډي کې روانه په 120 سپیډ 120 km per hour کې روانم 200 km per hour کې روانم څومره ټایم می چې د گین کو څومره ټولي کانسپټ سي هغه په ډیریویټیوز کې راځي صحیح ده په ډیریویټیو مطلب ډیفرنشیل جیومټري کې چې چینج همیشه چې کوم چینج لفظ دی کنه هغه په ډیفرنسیشن کې راځي خو د کیلکولس ته چې تاسو نه سو ډیفینیشن ته ووسو کې چې کیلکولس څه وایي تاسو وته چینج نو هغه پوه شئ چې د لسنه ورزینو کیلکولس ته موږ سوي چینج چې چینج په څه شي کې راځي هغه زموږ کیلکولس ته صحیح ده. اوس دا سیستم تاسو سولر سیستم دي تاسو سپیس ته تاسو ګلیکسیز دي تاسو یونیورس دي د ټوټل کې همیشه هر وخت چینج را روان دي مطلب سنم سټیبل نه دي ارتم سټیبل نه دي موو کوي چې دی موو کوي نو د کې چې د موومېنټس دي نو د ته موږ سوي دي ته موږ کیلکولس وایو صحیح نو د کې چینج اوس مطلب دا کتاب چې زه کولاوم کنه کیلکولس په دې کې چې تاسو زیات تر ګوره شیپس هغه به ټوټل سپیس او په دې شی لوګي صحیح مثال دا وګوره لیمټس وغیرہ دا کروز وغیرہ دا گراف کې راځي ټول دا فګر وګوره صحیح دا وګوره دا y equals f of x نو فنکشن همیشه یو نه شیپ جوړي. اوس تاسو ته بل ډیر معلومه مشي تاسو کله لینیر ایکویشن وای ax square ax plus b is equal to 0 دا په گراف کې همیشه یو سټریټ لاین جوړي چې کله تاسو کوادریټک ایکویشن وای دا په گراف کې همیشه چې یو باول جوړي سي دا په دې شیپ باندې وځي تاسو ته یو ویډیو جوړوم چې گراف یا فنکشن شیپ په دې باندې موږ یو ویډیو جوړو چې فنکشن شیپس شي زنه نه ویډیو کې ډېر ټاپک نشم کور کول کېدای شي یو نیم خبره مخې دی خو کوم او چې څومره نالج دا غوښتل غواړم چې په کیلکولس مطابق تاسو له زر درکم ځکه چې تاسو سره ټایم شارټي ویډیو پوره نشي کتلای نو ځکه ته چې زر کانسپټ درکم نو مطلب فنکشن اینڈ شیپس باندې وځي ویډیو جوړوم چې کله لینیر ایکویشن څنګه شیپ جوړي کوادریټک ایکویشن څنګه شیپ جوړي چې کوم پیرابولا هایپربولا الیپس دا ټول شیپس موږ ډسکس کوو هغه باندې راځي چې د فنکشن شیپس فنکشن نه غبراوي نه دا موږ سره فنکشن دی سیده ها فنکشن یو خبره دا مارکرم فنکشن دی د دې څنګه گراف دی د دې خپل لیمټس دا بورډ د لیمټ دی سیده دا بورډ بیا چې دا گراف کې دا خپل دا دسي دی دا والیوم په شان سیده او دا لیمټس دي او دا کنټینیوټي دا کم سیټ ایگزیسټ کوي سیده ډیریویشن څومره پکې چینج را روان دي انټیګریشن څومره ایریا انډر د کرف څومره ایریا کور کوي نو چې کله ته انټیګریشن ته راځي نو انټیګریشن کې ټول مخکې زبر انټیګریشن مخکې ویډیو اپلوډ کړل نو انټیګریشن ته وایو ایریا انډر دی کرف دا چې واړه ډیفینیشن تاسو تیزولې شي نو آی هوپ په کیلکولس باندې دا نن وړو ویډیو به تاسو خوښ شي
که خوشي چینل هم سبسکرایب کړئ غلطی را نشوي نو مازد خویم یو طالب علم مې زده کړه کوشش کوم غلطیان انسان نه کیږي بل ویډیو کې ملاقات یا الله پامان